خانے نم چل رہا جو واقعی خبر ہے دیوار آئے جو آپ خور گئے جو ایک ہوتا کہ دیوار تدی تو پہلے جو پر کتو ہے اول تس جو پر گئے تو جو پر دی کو ہے جو مت اور سو دی کو را جو پر اور کا کوئی کوتا تو جو زیا مغمور دی رات ٹٹا کے چ گومن نم نہ زولن نہ کوتا جو لگتی جو ہے او ہاں جو ہے بکار جو جواب دے لگتی جو زیا مور دیر رات ٹٹا کے چ پومن نم دا گوتا سر ما دی وقتی دے ولا جواب نو مور گیا بخبل خور مور بدا بن دی نو ہو کینم پخانے تل نو ہو خبر مشران دیکھی مشران بس کہیں مشران قصہ کہی بختی رحمان تو خود اپرے رہتے ہو نغچ تو زمانہ ہم خبر دی گنا کو تو ډیرو په بمو ما فور مدن دی دا خبر دین سي د څوک خبر دی ناغه د وپته څوک خبر نه دی ناغه واسه هغه بچی نه وي بتا پوره هغه فکر نه کوي چې هغه چې چالي هغه چې څوک مت پوس لراغل دی مت څوک نه خبر دی گنا خو اخو کته کو ناټو د ګوتی وړي غره غو د ګوتی وړي صحیح دی هغه گئی دورے دا بڑو گڈر کھول رہا تے پیندا منا تو گورا دا بو دو گومت تڑاری گورا سن ایسی سیٹ تو گورا سن او